د ملګرو ملتونو سرمنشي وایي په تېره یوه میاشت کې په افغانستان کې څه باندې 2 میلیونه کسانو بشري مرستې ترلاسه کړې دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونی ګوتریش ویلي دی چې دغه سازمان د نورو مرستندویو سازمانونو په همکاري د دغه هیواد له خلکو سره بشري مرستې کوي. هغه وویل چې تمه لري د افغانستان له خلکو سره د موسم په پای ته رسیدو سره بشري مرستو رسولو ته دوام ورکړي. په افغانستان کې د بشری ناورین او همدارنګه د ژمي موسم په اوج کې د ملګرو ملتونو سازمان منشي په ټویټ کې لیکلی دی چې په وروستۍ یوه میاشت کې بیا دې سازمان 2 میلیونه تنه په افغانستان کې مرسته کړې ده. انتونی ګوتریش ویلي چې د دوی سازمان د نورو نړیوالو مرسته رسوونکو بنسټونو سره یو ځای توانېدلی دی چې څه کم 2 میلیونه افغانانو ته په ټول هیواد کې بشر دوستانه مرستې ورته ورسوي. په یوه میاشت کې بیا د ملګرو ملتونو سازمان د مرسته رسوونکو بنسټونو په همکارۍ توانېدلی دی چې په افغانستان کې 2 میلیونه تنه ته بشر دوستانه مرستې ورسو او همدارنګه په هڅه کې یو چې دغه مرستو ته دوام ورکړو. شننونکي په دې باور دي که چیرې د افغانستان خلکو ته پاملرنه ونه شي ممکن په راتلونکو میاشتو کې د افغانستان اقتصادي وضعیت او همدارنګه بشری ناورین بل ډول شي. د شننونکو ټینګار کړی په اوس مهال کې د افغانستان خلک نړیوالو مرستو ته اړتیا مندي. کومکای سازمانهای ملل متحد په افغانستان و کشورهای دیگر و سازمانهای دیگر په افغانستان در یک موقع معین زمانی بسیار احساس میشه و ضرورت اساسی ما برای کومکا وجود داره به خاطر که تولید هم وجود نداره و در پالوش هم واردات اندازه از 50 تا 75% کاهش یافته و قدرت خرید نیست و در پالوش هم اگر شما اگر توجه کرده باشین عمدتا کمک هم بسیار کم شده و سرمایه ورود سرمایه و سرمایه گذاری در افغانستان هم نیست. بنان آنچه که میتونه به موثریت کمک ها بیفزایه تشخیص دقیق نیازمندان هست و همچنان صورت بخشیدن به پروسه توزیع کمک ها و مدیریت مستقیم کمک ها تحت نظارت نمایندگان سازمان ملل متحد و سایر نهادهای بین المللی. بنان با توجه به این موارد ما میتونیم که حداقل دستگیر نیازمندان شویم که با فقر و گرسنگی شدید دست و پنجه نرم میکنند. وړاندې له دې ملګرو ملتونو سازمان ویلي و چې توانېدلی دي د افغانستان خلکو لپاره 1.5 میلیارده مرسته راټول کړي. د ډیرایو په باور تر څو پورې چې د افغانستان اقتصادي څرخه دویم ځل لپاره په حرکت رانشي بشري مرستې نشي کولی چې د افغانستان اوسنیو اقتصادي ستونزو ترې د پای ټکی کېږدي.